السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زه مکرم خان تاسو او ری ګوري شمال لیډیو اول دا مهمو خبرونو سره ټکی پاکستان با افغانستان کې پاور شیرینګ یعنی شراکت اقتدار مشوره ورکوي افغان صدر طالبان ته حکومت کې برخه ورکولو ته تیار دی او طالبان په صدر تحفظات لري د وزیر خارجه شمه مقریشی د سینټ قائمه کمیټې ته بریفینګ حکومت مالدارو دپاره امینسټیکس کی مون راوړي او غریبانو باندې ټیکسونه لګوي دا پوزیشن مشر شابه شریف بیان شابه شریف ویلي چې د خوراکي سیزونو په نرخونو کې د جون 2000 مقابله کې په 2021 کې 15% اضافه شوې ده کوم چې سراسر ظلم دی د ذلحج میاشت دو دپاره د رویت هلال کمیټې غونډه نن شوې د چیرمن کمیټې مولانا عبدالخبیر آزاد په مشرۍ کې کراچۍ کې نن غونډه ترسره شوې ده بل خوا سعودي عرب کې یکم ذلحج شپه د اتوار په ورځ وي د حج رکن اعظم او وقوف عرفه به په 19 جولای او لوی اختر به په 20 جولای وي د پاکستان پیپل پارټۍ چیرمن بلاول بوټو زرداری با په اته ورځنۍ دوره نن امریکې ته ځي بلاول بوټو به امریکا کې د اهم شخصیاتو سره ملاقاتونه کوي تیر هفته دوران د خوراکي شیانو ګران شوي دي دا ادارې شماریات رپورټ جاری تیر هفته دوران وړه چینی غوړي الو ټماټر غوښه ایل پی جی صابون او شوده په نرخونو کې اضافه شوې ده نه سیزونه ارزاد شوي او د ځینې شیانو په نرخونو کې استحکام لیدل شوی دی پی ډی ایم ختم شوی دی بلاول بوټو یو وارې نه که درې وارې هم امریکې ته لاړ شي خو عمران خان حکومت به 15 کاله پوره کوي د وفاقي وزیر داخله شیر رشید بیان پاکستان کې کورونا وایرس حملې جاری دي نور اتل سواتش کې سنا رپورټ شوی دي د مثبت کې سنو شرا درې شری نه و فیصد تا ورسیدا تیر یو ورځ کې 15 کورونا مریضان په حق رسیدلی دي گلگت بلتستان کې د طالبانو منظم موجودګي نشته د طالبانو ویډیو خورولو کې د بارت لاس دی د قومي سلامتیا صلاحکار موید یوسف د سینټ خارجه کمیټې ته بریفینګ میرپور آزاد کشمیر کې یې جلسه عام ته خطاب کې بلاول بوټو زرداری ویلی دي چې اوټ کو عزت تو والا د کنفیوژن ښکار دي چې د بړې میا بیانیه خپله کړو او که د چوټې میا بلاول بوټو ویلي چې څوک د کشمیریانو دشمن وي هغوی به د پیپل پارټۍ هم دشمن وي چا چې ټول عمر لوبو کې تیر کړی وي هغه تن به په خارجه پالیسۍ څه پوه شي مریم نواز مظفرآباد کې جلسه عام ته خطاب مریم نواز ویلی دي چې د سلیکټډ وزیر اعظم ورځې په ختمېدو دي آزاد کشمیر کې به هیڅوک هم سلیکشن ته پرېږ نه ږدو وفاقي وزیر پواد چودري ویلي دي چې د بلاول او مریم نواز څه سیاسي نظریه نشته پته نه لګي چې د دوی څه نظریه ده پواد چودري زیاته کړې چې د چا دولت بهر ملکونو کې وي د هغوی به د ملک څه خدمت وکړي نیشنل کمانډینګ آپریشن سنټر د 1 اگست نه د ویکسینیشن سرټیفیکیټ نه بغیر اندرونی ملک فضایي سفر باندې پابندي لګولې د انسوسی اعلامیه وایي چې د ډیلټا وایرس په حقیقت کې انډین وایرس دی کوم چې ډیر خطرناک دی نور د افغان کډوالو قبلولو په پوزیشن کې نه یو د قومي سلامتیا مشیر موید یوسف امریکي میډیا ته انټرویو ویلی دی چې پاکستان امریکې ته د انخلا مشوره ورکړې وه ولې داسې لګي چې امریکا د 19 غلطي دوباره کوي پاکستان په عالمي منظرنامه کې په هیڅ یو کیمپ کې نه دی شامل افغانستان کې جګړې دوران وژل شوي طالب مړی پېښور ته راوړو په وخت ریلی ویستلی شوې وه ریلی کې په زرګونو تعداد کې د طالبانو مرستیالان په موټرسایکلو موجود وو په لاسونو کې د طالبانو بیرغونه پورته کړي وو نون لیګیان له شرم نه ورځي چې ملم جبک یې زموږ د سیمې ښکلاګانو نه مزې اخیستې او هم په موږ یې تنقید کولو وزیر اعلی خیبر پښتونخوا یو جلسه عام ته خطاب کړی وزیر اعلی ویلي چې شابه شریف پنجاب تبا کړو امیر مقام شانګلې ته نقصان رسوي اوس سوات تبا کول غواړي
د کورونا له وجې خیبر پښتونخوا کې د زن ښکار شوی د میټرک او انټر امتحانات نن نه شروع شوي دي. د صوبې اتو تعلیمي بورډ د سوري لاندې دې امتحانات کې د 14 لکو نه سوا هلکان او جینکو اختیاري مضامینو کې پرچې ورکړې دي. د ضلع مردان تهبای سری بالول علاقه کې د خواجه سرا مبشر اور پیکالجی د قتل واقعیا درې ملزمانو خلاف ساړو شتاڼه کې د قتل اپیار درچ. ایس پی محمد قیس وایي چې دوه ملزمان گرفتار شوي دي او درې ملزم گرفتاری دپاره چاپی روانی دي. د عوامي نېشنل پارټي شهید هارون بلور نن درېمه کلیزه ونمانځلې شوه. هارون په 10 جولای کال 2013 کې پېښور کې د پارټۍ یو غونډې دوران شهید کړی شوی و. د هارون بلور شهادت نه وروسته د هغه کور ودانۍ سمر بلور د هغه په ځای د سیاست څوکۍ سنبال کړې وه. دره ادم خیل نه پنجاب ته د وسلې سمګلنګ کوشش ناکام جوړ کړی شوی. پېښور متنو پولیس په خوپیا اطلاعکار ویې کړې ده دو ملزمان یې سره د وسلې گرفتار کړي دي. د سوات علاقه کالام کې د ځمکې په کشاله د دوو ګروپونو تر منځه ډزې شوې. نتیجه کې دوه کسان مړو او اته سخت جوبل شوي دي. د ضلع باجوړ سیول قانوني ښار سره نږدې ټرپیکي حادثه رامخته شوې. نتیجه کې دوه کسان سخت جوبل شوي. حادثه د موټرسایکل سوار غفلت له وجې رامخته شوې. ریسکیو 1122 طبي مرستې ورکړې دي. د ضلع باجوړ لوی مامون علاقه نیک عوامو باران نه کېدو له کبله د استسقا مونځ ادا کړی. د مونځ ادا کولو په وخت ټول مشران کشران او ماشومان موجود و. د استسقا مونځ ادا کولو نه پس د علاقې عوامو د باران رحمت لپاره دعاګانې غوښتې. د ضلع باجوړ پاټک صدیق آباد په مقام سړک د تالاب منظر پیش کوي. په مین عنایت ګلی روډ باندې ځای په ځای د اوبو ډنډونه ولاړ دي چې له وجې تلونکو او راتلونکي د مشکلاتو ښکار شوي دي. عوام مطالبه کوي چې ټیمې یا نورې متعلقه ادارې دي د روډ مسلې ختمې کړي. ضلع باجوړ کې ناوګۍ په مقام پی سبیل الله فلاحي تنظیم له طرفه په یو نیم سل غریب او یتیم ماشومانو کې عید پیکیج تقسیم شوی. د تنظیم مشر حاجي ولایت خان میډیا ته ویلي دي چې زمونږ دا میشن دی چې ټولو غریبانانو سره به خپلې مرستې جاري ساتو. کتونکو د کوز دیر تالاش چې یوه ډېره تاریخي سیمه ده چې پکې ریډیو شمال ډېر په مینه سره اورېدلی شي. د دغه علاقې نری شاه نومي کلي اولس شمال ریډیو د خپلې علاقې د ستونزو نه خبر کړی دی. په دا حقله د سلطنها رپورټ په هم د خبرونی سوي. کتونکو د پښتنو کلچر یو ځین پهچان لري. هغه درنه جامه ده لکه شلوار قمیص واسکټ یا سادر او ټوپۍ وغیره. په اوسني دور کې د پښتنو روایتي سپلی چې په نړیواله سطح لوی مقام لري. په دا حقله د سلطنها رپورټ په هم د خبرونی سوي. د شمالي ډو قدرمند اوردونکو کتونکو داو د خبرونو سر ټکی د خبرونو تفصیل خو دی وړې د مین وروستو. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433 یعنی 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې به د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ام. د مین وروستو یو ځل بیا هر کله اوس د خبرونو تفصیل. پاکستان په افغانستان کې پاور شیرنګ یعنی شراکت اقتدار مشوره ورکوي.
افغان صدر طالبانو ته حکومت کې برخه ورکولو ته تیار دی او طالبان په صدر تحفظات لري د وزیر خارجه شمیم قریشی د سینټ قائمه کمیټې ته بریفینګ شمیم قریشی وایي چې افغانستان کې بھارت انتشار جوړوي افغانستان کې حالات بدلیږي ټولې نړۍ نن د عمران خان پالیسی تسلیم کړي چې د افغان مسلې پوجي حل نشته تیر وخت کې به امریکې موږ ته ګوته نیوله نن امریکا هم د پاکستان مثبت کردار تسلیموي حکومت مالدارو دپاره ایمینسٹی سکیمونه راوړي او غریبانانو باندې ټیکسونه لګوي د اپوزیشن مشر شهباز شریف بیان شهباز شریف ویلی دی چې د خوراکي سیزنو په نرخونو کې د جون 2020 مقابله کې په 2021 کې 45% اضافه شوې ده د دې مطلب دا دی چې غریبانان نور ځپلی شوي دي دا د حکومت د ناکامي ده چې ګرانی قابو نه کړی شوه د ذلحج میاشت لیدو دپاره د رویت هلال کمیټې غونډه نن شوې د کمیټې چیرمین مولانا عبدالخبیر آزاد په مشرۍ کې نن کراچۍ کې غونډه شوې ده بل خوا سعودي عرب کې به ذلحج د اتوار په ورځ وي د حج رکن اعظم وقوف عرفه به په 19 جولای او لوی اختر به په 6 جولای وي عرب امارات عراق او لیبیا کې به هم د 6 جولای باندې غټ اختر وي تیر هفته دوران درش خوراکي شیان ګران شوي دي د ادارې شماریات رپورټ جاری تیر هفته دوران وړو چینی غوړي آلو ټماټر غوښه ایل پی جی صابون او شودو په نرخونو کې اضافه شوې ده نه سیزونه ارزان شوي او د ځینې شیانو په نرخونو کې استحکام لیدل شوی دی ملکې د ګرانۍ شرح 2.28% ریکارډ شوې ده عوام د ټول خوراکي او ضروري شیانو قیمتونو کمولو مطالبه کوي پاکستان کې د کورونا وایرس حملو کې تیزی روانه ده 1330 نوي کیسونه رپورټ شوي دي د مثبت کیسونو شرح 3.9% ریکارډ شوي تیر ورځ کې 45 کورونا مریضان په حق رسیدلي دي 1 اگست نه به بغیر ویکسینیشن سرټیفیکیټ فضايي سفر باندې بندیز وي د انسوسی اعلامیه ډیلټا وایرس باره کې خبرداری ورکړی شوی انسوسی مطابق د لوی اختر نه وړاندې کورونا ایسوپیس کې د سختۍ راوستلو فیصله شوې ده دې لړ کې مختلف تجاویز زیر غور راغلي دي ولې ختمي فیصله لا تر دې دمه نه ده شوې گلگت بلتستان کې د طالبانو منظم موجودګي نشته د طالبانو ویډیو جوړولو کې د بھارت لاس دی د قومي سلامتیا صلاحکار محید یوسف د سینټ خارجه چارو کمیټې ته بریفینګ محید یوسف ویلی دی چې بھارت تل دپاره ملکې د انتشار پیدا کولو کوشش کړی خو همیشه دپاره ماتې خوړلې او ټولې نړۍ ته شرمنده شوی دی ځکه چې پاکستان د خپل ملک د حفاظت دپاره پوره صلاحیتونه لري هغه زیاته کړې چې گلګت بلتستان کې د طالبانو منظم موجودګي نشته خو بھارت پکې انتشار جوړوي چا چې ټول عمر لوبو کې تیر کړی وي هغه تن به په خارجه پالیسۍ څه پوه شي مریم نواز مظفر آباد کې جلسه عام ته خطاب کې ویلي دي چې سلیکټډ ورځې به ختمی شي آزاد کشمیر کې به هیڅ څوک هم سلیکشن ته نه پرېږدو مریم نواز وایي چې نن ملک کې ناروا لوډ شیډنګ دی گرانی هم د اولس ملا ماته کړې ده کشمیر اولس دی خپل قیمتي وټ په صحیح ځای استعمال کړي وفاقي وزیر پواد چودري ویلی دی چې د بلاول او مریم نواز هیڅ سیاسي نظریه نشته پته نه لګي چې د دوی څه نظریه ده پواد چودري زیاته کړې چې د چا دولت په هر ملکونو کې وي نو هغوی به د ملک څه خدمت وکړي چې دواړو پاټو مشرانو د اربونو روپو کرپشن کړی دی عوامو له دې دوکه نه ورکوي نیشنل کمانډ اینڈ آپریشن سینٹر د 1 اگست نه د ویکسینیشن سرټیفیکیټ نه بغیر اندوري ملک فضايي سفر باندې پابندي لګولې د انسوسی اعلامیه وایي چې ډیلټا وایرس په حقیقت کې انډین وایرس دی کوم چې ډیر خطرناک دی ملک کې د ډیلټا وایرس کیسونو مخې ته راغلي دي کوم چې د کورونا څلورم لهر هم کیدای شي وفاقي وزیر اسد عمر ویلی دی چې د کورونا څلورم لهر ښکاره اشارې میلاو شوې دي هغه زیاته کړې چې په کورونا ایسوپیز عمل نه کولو سره نور خطره رمحیته کیدای شي احتیاط ضروری دی طالبان مذاکراتو کې برلاسي دپاره جګړه سخته کړې ده خو دا حل نه دی د امریکې نمایده خصوصي زلمی خلیلزاد بیان وایي چې موږ تمه لرله چې جګړه به سخته شي ولې طالبانو پرمختګ حیران یو د زلمی خلیلزاد مطابق طالبانو لوس کړی وو چې د ولایتونو په مرکزونو به بریدونه نه کیږي
او که داسی وکلل نو امریکا بور سرا اصاب کوی. نور د افغان کډوالو قبلولو په پوزیشن کې نه یو. د قومي سلامتیا مشیر موید یوسف امریکی میډیا ته انټرویو وایي چې پاکستان امریکې ته د نخلا مشوره ورکړې وه، خو ولې داسې لګي چې امریکا د 19 غلطي دوباره کوي. پاکستان په عالمي منظرنامه کې په اس یو کیمپ کې نه دی شامل، خو ولې که په موږ باندې یو کیمپ کې د شاملېدو دپاره دباو واچولی شي، نو زموږ د فیصلې هو ټولې دنیا ته پته ده. افغانستان کې جګړې دوران وژل شوي طالب مړی پېښور ته راوړو په وخت ریل ویستلی شوي. ریل کې په زرګونو تعداد کې د طالبانو مرستیالان په موټرسایکلو موجود وو، په لاسونو کې د طالبانو بیرغونه پورته کړي وو. دې دوران د ریل شرکا د طالبانو په حق کې نعرهبازي هم کړې ده. پولیس تحقیقات شروع کړي دي. نون لیګیانو لا شرم نه ورځي چې ملم جبک یې زموږ د سیمې خلاګانو نه مزې اخیستې او هم په موږ یې تنقید کولو. د وزیراعلی خیبر پښتونخوا محمود خان یو جلسه یې هم ته خطاب وزیراعلی ویلی دي چې شهباز شریف پنجاب تباه کړو، امیر مقام شانګلې ته نقصان رسولی، اوس سوات تباه کول غواړي. چې د عمران خان په موجودګۍ کې د کرپشن کوونکي د اقتدار خوبونه نه ویني. ټولې دنیا ته د کرپشن کوونکو کرپشن معلوم دی چې ملک یې څنګه لوټلی دی. بل طرف ته امیر مقام د خیبر پښتونخوا وزیراعلی محمود خان تورونه رد کړي دي. هغه ویلی دي چې په موږ یې بې بنیاد الزامات لګولی دي، خو په اصل کې داسې نه ده. موږ غواړو چې د قوم خدمت وکړو. که د قوم خدمت جرم وي، نو د قوم خدمت ما بار بار کوم. کرونا له وجې خیبر پښتونخوا کې د ځنډ ښکار شوی. د میټرک او انټر امتحانات نن نه شروع شوي دي. د صوبې اته تعلیمي بورډ د سوري لاندې دې امتحانات کې د 14 لکو نه سیوا هلکان او جینکۍ اختیاري مضامینو کې پرچې ورکوي. محکمه تعلیم امتحان کې د نقل مافیا مخنیوي دپاره سخت اقدامات پورته کولو دعوی کړي دي. نن د پرچې دوران امتحاني حالونو کې سخته ګرمي او بجلی لوډ شیډنګ له کبله د طالب علمانو مشکلات سیوا شوي دي. د ضلع مردن تحبای سری بالول علاقه کې د خواجه سرا مبشر اورپی کالجی د قتل واقعا درې ملزمان خلاف ساړو شاتانه کې د قتل اف آی آر درج. اس پی محمد قیس خان وایي چې دوه ملزمان گرفتار شوي دي او درې ملزم گرفتارۍ دپاره چاپی روانې دي. تېره شپه سری بالول کې د موسیقۍ میپل جاری و. د کلي مشرانو منی کولو نه پس دغه میپل بند کړو. واپسۍ باندې د کلي مشرانو په خواجه سرا باندې ډزې کړي او هغه یې ووجلو. د سوات علاقه کالام کې د ځمکې په کشاله د دوو ګروپونو تر منځه ډزې شوي. نتیجه کې دوه کسان مړو او اته سخت جوبل شوي دي. ډزو له وجې علاقه کې حالات خراب شوي. د پولیس غټه نفرې کالام ته رسېدلې ده. د امن و امان برقرار ساتلو دپاره یې ګامونه اوچت کړي دي. د ضلع باجوړ سیول کالونۍ ښار سره نږدې ټرپیکي حادثه رامخې ته شوې. نتیجه کې دوه کسان جوبل شوي. حادثه د موټرسایکل غفلت له وجې رامخې ته شوې ده. د ریسکیو میډیکل ټیم طبي مرستې ورکړې. وروسته یې د ضلع باجوړ ضلع هسپتال ته دواړه جوبل کسان منتقل کړي دي. د ضلع باجوړ لوی مامون علاقه نیک عوامو باران نه کېدو له کبله د استسقا مونځ ادا کړی. د مونځ ادا کولو په وخت ټول مشران کشران او ماشومان موجود وو. د استسقا مونځ ادا کولو نه پس د علاقې عوامو د باران رحمت دپاره دعاګانې غوښتې. په دغه موقع مولانا محمد یونس په ټول وطنوالو غږ کړی چې باران نه کېدو له وجې د کوهیانو ونو بوټو او ځنګلونو وچېدو خطره ده. ټول علم له پکار دی چې د استسقا مونځ ادا کړي او باران رحمت دپاره دعاګانې وغواړي. د ضلع باجوړ پاټک صدیق آباد په مقام سړک د طالب منظر پیش کوي. په مین عنایت کلی روډ باندې ځای په ځای د اوبو ډنډونه ولاړ دي چې له وجې تلونکي او راتلونکي د مشکلاتو ښکار شوي دي. عوام مطالبه کوي چې ټیمې یا نورې متعلقه ادارې دي روډ کې جوړې مسلې ختمې کړي او ټرپیکي نظام کې دي اسانی راولي. یاد دې وي چې ډېر مودې راسیټ روډ کې د اوبو تالاب جوړ شوی، خو لا تر دې دمه ورته د چا پام نه دی راګرځېدلی. دا شمال لیډو قدرمند اوردونکو کتونکو خبرونه به جاری وي، خو یو وړه دمه
شمال ریڈیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروي. شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233، یعنی 09242224233. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 ایف ایم. ہاں بچے، گالے گالے تکا ایمبولنس واندی بیماران پکی دی اسپتال تولی. شاباش بچے. بچے کله چې هم مونږ د ایمبولنس آواز واورو نو لازم ده چې د سړک نه غاړې ته شو. کېدای شي بچیا زمونږ دغه کار د یو انسان ژوند بچ کی. تاسو د شمال ریډیو د اولیسی خدماتو څنګه لاره اوریدو. د خپل مورنۍ ژبې د لارې چینی ژبه زده کړئ. د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره. السلام علیکم، زه یم وحید خان او تاسو اورئ د خپل خوخي ریډیو شمال ریډیو. ګرانو مینوالو، شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروګرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو، رسم و رواج، تاریخ، پښتو ادب، کلتور او تاریخي ځایونو، د پښتون اولس د سپیزلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې. لټون پروگرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبر وساتي. د پرم نه خوشاله مینه رورولي او پښتونوالي نه ډکی معاشره جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ. زمونږه आवाज ستاسو आवाज.